بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګران کوتونکو، زه یم ستاسو کوربار باچا. تاسو ګورئ باچا بشل کتونکو. څنګه چې تاسو ته پته ده غټ اختر را روان دی، ورځ دوه درې بعد به غټ اختر وي او بیا به دا خلک چې کوم دی زموږ مسلمانانو را د حضرت اسماعیل علیه السلام صلات و سلام چې کوم سنت مبارک دی هغه بیا را تازه کوي. نو په دې حواله را سره لاسته مولانا اکرام الله صاحب د دوی سره به خبرې اترې کوو چې یاره زموږ د کتونکو ته دا لږه واضح کړي چې قرباني په چا باندې واجب ده، چا باندې کول پکار دي، چا نه دي کول پکار، او په څاروي کې کوم عیبونه په هغه څاروي باندې قرباني نه کیږي یا په کوم څاروي پکار دی د قرباني لپاره. نو خبرې وړې کول نه غواړو، راځو مولانا اکرام الله صاحب له مولانا صاحب زموږ د کتونکو سره دا خبره لږه واضح کړي چې یاره مثال په تور باندې اوس لکه یو ملګری دی یا زیمه وغیره، نو د هغه سره څومره پیسې پکار دي هغه چې هغه باندې بیا قرباني واجب کیږي، یا د هغه سره څومره پیسې نه وي هغه باندې بیا قرباني نه کیږي. په دې لږ وضاحت وکړئ را سره، او په کومو څاروو کې کوم نمونه عیبونه چې وي په دغه حواله سره زموږ د کتونکو سره کوم لږه واضح کړه دا خبره. نو بل اوس چې څنګه ما وویل چې د حضرت اسماعیل علیه السلام سنت مبارک په بیا د خلک را تازه کوي، نو په دې حواله سره یو څو خبرې وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. هارون باچا ساړي را مننه او ډېر یو ښایسته سوال دی وکړو چې آیا دا د قربانۍ ورځې شروع کېږي، نو آیا دا قرباني په چا باندې لازم ده؟ دا ډېر اهم سوال دی، خو لیکن د دې لپاره علماو چې دی هغه نصاب چې دی هغه مقرر کړی دی. نصاب د نننی وخت چې دی موجوده حالات مطابق چې دی تقریبا 50,000 روپۍ جوړیږي. کم انسان سره چې هغه 50,000 روپۍ چې دی هغه د ضرورتونو علاوه وي او دا انسان مسلمانی او عاقلی او آزادی نو او بل دا چې مقیم وي، نو په ده باندې بیا قرباني کول چې دی هغه واجب دی. او دویم صورت دا دی چې کومه زنانه هغه سره 1.5 تولې سرۍ یا 52 تولې سپین زر چې دی هغه ورسره موجود وي، نو په هغې باندې هم قرباني کول واجب دی. خو لیکن زنانه اکثر چې دی په دې کې خطا کېږي. لاغت به داسې ووایم چې لکه نن سبا د 1.5 تولې د سرو زرو قیمت چې دی 50,000 روپۍ جوړېږي او ورسره زیاتې ګړې روپۍ ورسره هم موجود دي، لکه 500 یا 1000 روپۍ داسې ورسره موجود وي، نو په هغې زنانه باندې هم قرباني کول چې دی هغه واجب دی. خو د هغې طریقه سره د هغې طریقه دا ده چې د هغې لپاره به دا 1.5 توله سره زر چې دی هغه به چې دی ماتوي. او بل دا چې کوم اوسني دور کې چې کوم ځوانان دي، نو ډېر په افسوس سره خبر دا زه کومه چې د هغوی سره دا 50,000 روپۍ د هر ځوان سره تقریبا چې دی هغه موجود وي او کوشش دا کوي چې دا 50,000 1 لاک شو او دا 1 لاک 1.5 لاک شو. لیکن هغه الک چې دی نو هغه ځوان چې دی هغه قرباني په ده باندې لازمه ده، خو لیکن هغه قرباني نه کوي او دا خبره کوي وایي په کور کې چې دی مشر پلار مې دی یا مشر ورور مې دی هغه قرباني کوي، ما ته څه ضرورت دی؟ نو دا خبره ډېره غلطه ده. لیکن قرباني دپاره چې کم نصاب مقرر دی، دا نصاب چې د کمې زنانه سره او د کم ځوان سره یا سړي سره موجود وي، نو په هغه باندې دا قرباني کول چې دی لازم دی. او هارون باچا ستا بل دویم سوال ډېر هغه هم ډېر یو ښایسته سوال چې دی هغه تا کړی دی چې آیا دا قرباني به د کم څاروي نه چې دی هغه موږ کوو، یعنی کم څاروي نه چې دی هغه قرباني نه کېږي. نو د هغې دپاره اولنی شرط دا دی چې هر هغه څاروی چې هغه کې عیب چې دی د عیب نه پاک وي. لکه مثال در زمون د عام انسان چې دی په نظر کې چې دی یعنی د څاروي عیب چې دی شمارلی کېږي چې دا څاروی عیبجن دی، نو په دغې څاروي نه قرباني کول چې دی هغه ناجایز دي، په هغې باندې قرباني چې دی هغه نه کېږي. دویم هغه څاروی چې هغه په سترګه باندې ړوني اعما چې ورته ویلی کېږي ړون، نو د هغې څاروي نه هم قرباني نه کېږي. او داسې چې مخې ته ورته واښه کېږدي هغه واښه نه وي، دومره نظر د سترګې نیتل دی چې مخې ته ورته واښه کېږدي دا واښه دا نه وي، نو داسې ړوند څاروي نه چې دی قرباني کول چې دی هغه ناجایز دی. بل هغه څاروي نه هم قرباني ناجایزه ده چې هغه ګوډ او داسې ګوډ دی چې هغه د ذبح هغه ځای ته هغه په خپله باندې نشي تللی، یعنې ته به ولې یا سوزکۍ کې سوزکي ته به خېجې د ذبح ځای له به بیایې
په خپل باندې نه شي تللی نو چې داسې ګوډي چې هغه د سوزکي د خېجه او ذبح ځای له بیایي نو د داسې څاروي نه چې دی هغه قرباني چې دی هغه ناجایز ده نه کېږي بل هغه څاروی د هغې نه هم قرباني چې د هغه ناجایزه ده چې هغه بالکل چې دی هغه لاغر چې دی هغه څاروي ته ویل کېږي چې هغه بالکل وچي او په هغې کې د هډوکي چې دی هغه ښکاري غوښه پرې له پاسه نه یا داسې خارخ پرې راغلی چې د هغې د خارخ د لاسه دا څاروی چې دی بالکل چې دی د لاغر شوی دی د دې هډوکي د دې هر سره چې دی نو راوتي دي دا ښکاري نو د داسې څاروي نه هم چې دی